څو شعرونه وایي څو شعرونه وایي شعرونه نیازه که ته به ته صابر صاحب یو څو شعر وایي ته به صابر صاحب څو شعر وایي نیازه په صابر صاحب یو څو شعر ته خپل شعرونه وایي صدا سې نه ده چې ساخلم د ثواب دپاره صدا سې نه ده چې ساخلم د ثواب دپاره زه خو ساخلم د شعور د انقلاب دپاره او مونږ انسانان یو روزګار غواړو روغه سټه غواړو مونږ انسانان یو روزګار غواړو روغه سټه غواړو مونږ پیدا نه تش د جیو د جناب دپاره او دا زندگی لکه په سره دشته کې خوشې سلې دا زندگی لکه په سره دشته کې خوشې سلې چېرته کې شین بوټي پې نشته د ثواب دپاره او د اسمان هم لکه د ځمکې بادشاهي چلوي د اسمان هم لکه د ځمکې بادشاهي چلوي تنکي تنکي ستوري فنا کي د آفتاب دپاره نور شعرونه نیری کې خو اخر کې دا دی چې لکه د خس پکې غوپه شي خو ډوبېږي چېرته سید پیدا دی د حالاتو د ګرداب دپاره تا نه بغیر زمونږ نور څوک دي زما د کلي او د کور څوک دي او ګریوان مې پرېږده ته خبره واوره وزوره وره ستا د زور څوک دی ګریوان مې پرېږده ته خبره واوره وزوره وره ستا د زور څوک دی او اواز یې راکړه خو شکمن شانې و غلی یې وویې دا خو نور څوک دی اواز یې راکړه خو شکمن شانې و غلی یې وویې دا خو نور څوک دی او بس دی یوې سودا مې زړه ورجو چې ستا د دواړو سترګو تور څوک دي ملګرو محفل پای ته رسو او په آخر کې بس مونږ هم تقریبا بس رخصت اخلو تاسو نه خو نیازک ته خواست کوم چې راشي تاسو ته ښکلي ښکلي څو اشعار ووایي نیازک خان نیازک ګوره تا سعید صاحب هم راغه کو که نه خدای یاران د سعید زر ماخلې زما د ژوند د ټنګ ټکور څوک دي دا شعر نه تا ووایي او نه سعید صاحب ووایي د ژوند صحرا ته مې د مینې باډیوه راوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې ته راته ووایه چې څه په کربلا کې شوي ما په ټکر او په بابړه تبصره راوړې دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري اوري څه هم یې غزل راوړې هم یې قصیده راوړې د لیونتوب د جنګ په زغره کې من غخت ایمان د سحر نون له مې له ځان سره نیزه راوړې مختاره زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر د کرش مشین او پولادي سپینه اره راوړې د انتظار د هړ تودو غرمو وخلې صابر د خپل ارمان د ونې سوري له دمه راوړې د هغه کلي نه راغلی میلمه وای د هغه کلي حال څنګه دی چې څه بدلون پکې راغلی که نه د خلکو فکر څنګه خیال څنګه دی اوس هم د هغه ځای لیکوال شاعران د افسرانو قصیدې وایي اوس هم د هغه ځای خانان ملکان ځان درنوي خپلې درنې وایي اوس هم د هغه ځای غریب دله دی په ټوک ډوډۍ پردی حجرې ساتي په شاباشي باندې مرګونه کوي شان د خانانو د شملې ساتي مجرمان اوس هم سپین سپېڅلي ګرځي افسران اوس هم رشوتونه اخلي سمګلران اوس هم د نوټونو په زور د چا ایمان د چا سرونه اخلي د هغه کلي نه راغلی میلمه وایه د هغه کلي حال څنګه دی هلته کې اوس هم د عاشق زندګي په غم لړلو اسویلو کېږي اوس هم د مینې د مین زندګي په فریادونو په زبېرګو کېږي اوس هم د هغه ځای د ښکلو فرقه د عشق بود غواړي بهبود غواړي د مینانو نسبونه کوي د محبت ته سره سود غواړي د هغه کلي نه راغلی میلمه وایه زما د لالي حال څنګه دی چېرته په لار کوڅه کې ښکاري که نه څوک یې په ښه بده کې ستایي که نه زما غزلې خو ترې هېرې نه دي د خپل ښایست سندرې وایي که نه رښتیا زما هغه یاران څنګه دي د محبت په لاره سم دي که نه د غیرت اور خو یې مړ شوی نه دی په مینه هغسې محکم دي که نه د هغه کلي نه راغلی میلمه وایه د هغه کلي حال څنګه دی زما خواري خو اوبو وړې نه ده زما خوارۍ څه ځای نیولې که نه هغه تودې جذبې سړې خو نه دي ما بلې کړې ډیوې مړې خو نه دي زما سترګې خوبولې انتظار شوګیر خوړلې
که بېدمه بې مزې دي یو دوه اوښکې خو پکې دي دا مې تا پورې نیولي دا به تا پورې ساتمه دا به تا ته سسومه نظم دی په خیر راغلې ستړی مه شي په خیر راغلې ستړی مه شي څنګه راغلې په خیر راغلې په موده په زمانه پس ژوند دې ولید ځان دې ولید خپل قسمت درته معلوم شو زه در یاد شو ماله راغلې خو په داسې وخت کې راغلې چې زه هغه پاتې نه یم په رښتیا هغسې نه یم چې کوم زه تا پېژندمه هغه زه زما نه ورک دی زما زړه زما نه ورک دی لیونی ورپسې ګرځم په رڼا کې په تیارو کې په بازار کې په کوڅو کې په نشو په تماشو کې هغه زه چېرته کې ګورم هغه زړه چېرته کې ګورم سر وښلې بر وښلې کم یو مون نو واده ده هغه وخت په دې خبر کړم که دې زړه و که وزګار وې که راتلی شوې بیا به راشې چې زاړه وختونه یاد کو خپل خواږه وختونه یاد کو هغه شپه په هغه ځای هر څه خو ته نه وې تا ته که دنیا څه وې ما ته خلکو څه نه وې ډېره مننه مهرباني مړه پپو بس وې